بسم الله الرحمن الرحيم دغه خوراکي توکي زموږ د دوستانو د خوا څخه کومک سوی و چې د شید پتیال خیریه بنسټ د خوا څخه پر بېوزلو کورنیو ویشه کېږي د نونس کورنیو دپاره جي 15 کلمه جي چې په هر کلم کې وړجې وریجې دي چای د بره ده غوړې شامل دي چې دغه موږ د دغه دوستانو د خوا څخه کومک سوی و دوی ته جلا جلاله وزونه ورکړي کورې ودان عبدالغفار رحیمي فهیم اشرف هدایت الله عبدالله عنایت الله نسیمی سلطان مقصود مسعود طاهر مجیب الله عبید الله احمد شاه نظری رگوان چودری نگینه حمیدی ودود حسینی زبیع غفاری او سیسیلیا گری و دغو ټولو دوستانو څخه مننه علاج دی ته وزونه ورکړي علاج اجرونه په آخرت کې ورکړي چې دغه خوراکي توکي موږ سره مرسته کړې وه چې د چې تقریبا د 100,000 افغانو خوراکي توکي سوله وفات 1,000 پر مختلفو کورنیو پر مختلفو بېوزلو کورنیو باندې وویشل سول.